بیل خدایا چی هر سدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم استاد خپو خاوری هم ندی محمد نستاد در خاوری ورولم که بناشی دزړ کسی میړاند دی محمد یا خدای می ژوند کا صدقه لها غچانا چې پسنګ کې دی پرات دی محمد نو د صراط په پل با تیر لکا برخنا شي یا چې روان دي سوک په پل دی محمد نو د صراط په پل با تیر لکا برخنا شي یا چې روان دي سوک په پل دی محمد یا لا سوچت کئی په میدان چې قادیانی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو لا سوچت کئی په میدان چې قادیانی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو هاغا سوک دلا سوچت کی پا میدان باندے چی مینوی پنا مصدق پل جانان باندے چی مینوی پنا مصدق پل جانان باندے سوک چی وائی دا حضور بحرمتی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو سوک چی وائی دا حضور بحرمتی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو چی اغیار مکویلو بی پجانان باندے داسی چلن دے پکار پدے جہان باندے داسی چلن دے پکار پدے جہان باندے مرد شم خوٹی ٹسترگی زندگی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو مرد شم خوٹی ٹسترگی زندگی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو لا سوچت کئیدا خبرا پا میدان وکڑائی د جانان هر یو دخمن تا دا اعلان وکڑائی د جانان هر یو دخمن تا دا اعلان وکڑائی د جانان پشان کی بالکل گستاخی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو لا سوچت کئی پا میدان چی قادیانی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو محمد نبی نباد بل نبی نامنو